قشطة شرم والكبير جرجي هاي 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 حبيبي، دي استنبط هرشة نزاريجي داشي، هرشة تخنديجي، او دي هرشة هرتش انا تزاريجي داشي، زي دي هرشة تزاريجي داشي، هرشة تخنديجي. او دا منافق توب دي، بس كصبر شي جرجيا بس مينة تاكي نشتا شرم والكبير جرجي زبردست زبردست حبيبي. تا زبردست ويل شي دا ميزان دي، بس خم دغم جانان دي. او تا ویل چې دا میزان دی، بس کوم دغه می جانان دی، خو ډېر درد او کش وي، هر څوک یار دی کو زړګیا، اوس مینه تا کې نشته، شرمول کوي زړګیا. ډېر زبردست او دی، یو چل خاطر دی دنیا ټوله پردې کړه، او یو چل خاطر دی دنیا ټوله پردې کړه، هغه دی خو خپل نشو ور جړې گئی زړګیا، اوس مینه تا کې نشته، شرمول کوي زړګیا. او دې ته متوجه غواړم وی چې په خوا به د غریب لونه خانانو ګډولي، پوخا به د غریب لوڼه خانانو ګډولې، ټیک ټاک کې ترې غریب بدل نن واغست جړګیا، اوس مینه تا کې نشته، شرمول کوي جړګیا. زبردست پیغور راته د ستا د مینې جوړ شي یا جواده، پیغور راته د ستا د مینې جوړ شي یا جواده، سلما چې اوس انکار کوو شرمېږم جړګیا، اوس مینه تا کې نشته، شرمول کوي جړګیا. ډېر ښکلی، ډېر اعلی یار، ډېر اعلی، د کمال نه نه سلما جی، دا لکه د معیاري او لکه ادب سره دلچسپي بیل شي وي، دا قدرتي وي، دا نیچرل وي. دا اخر مو پښتنو کې ماشلا ډېر ټیلنټ تا. او کنه نه نه بالکل جی، بالکل دا سره ځکه اتفاق کوم چې پښتون غو ټیلنټ خو هم بټول دي، لیکن پښتون سره چې سونه ټیلنټ دی کې وشک نشته، خو لکه دا یو دایو هیسي مطلب دا لري چې دا هر سړی ګور دا شاعري نه په زور شته وي، نه نه په دغه کنه په زور زبردستي نه ګوري شاعري، غني خان مې دا خو یو دا د انسان یو خپل دغه کله چې جذبات او احساسات او غني خان مې دا اچانک د باران غوندې راشي، د باران احساس غوندې. سوال کنه خضر شوی کنګل علیکا محمد اسلام د توي اجازه و جی، سلام کلام ته علي جي لاندې کمنټ وبند ملګ نظر اچي. سلام و علیکم سلام، قرضداري ګورم، کوشش کوم کو اواز ملګرتیا او خو مې ارته اجازه، تاسو مالې پلیر انتظار کوي. وعليكم السلام، وای جی وای سلمى شاه، تاسو وای جی. او مزي ګرم ګور ما ګورا، او مازیګر تلوي او ز کلا کلا یاما، مازیګر تلوي او ز کلا کلا یاما، او پکلار می بلا جرګو کا، کوتري نکړم پړم بیچار بند زونا، کوتري نکړم پړم بیچار بند زونا، او راځي د واړ وطن پری دو، یا به دوستان شو یا به سر خرو میانا، یا به دوستان شو یا به سر خرو میانا، او یاری خو تا کړه ما خو نه کړه، اوس چې لنډ پری کوي جړ راځي نا، اوس چې لنډ پری کوي جړ راځي نا، ما یارانا کل کولا، او سر تور ولاړ وی د خیرو دی یری دما، سر تور ولاړ وی د خیرو دی یری دما، دا بندی وان می ساتینا، او ما تلالی وای وای چا کر مزاد سر سرا، دا بندی وان می ساتینا، او ما تلالی وای وای چا کر مزاد سر سرا. خان دا فالو کوم، دا می فالو کی زکه چې
نه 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 ګوره سلماشانه په پالو دا سوپر مروسه زما یو خبره وره معافی غواړم او تاسو دې کوم ټکو دې ګوره یو قسم نه پالو سوپر مروته خلک سوبي بالکل درخواست ما ویرا دا وتا بالکل زنه مزه کچ یار زیرو فالو وینګی یار ایدر خان سوال چ سو کو کی گن سوال سړای به واپس کیا نه کنا ارت سورا دیواس یا با کوي دا نه نه اوس خبراتو کی خبراتو کی خلک مون پخپل ما وی چیر دا ریکارد ول زنه خراب مزه ک زیرو فالو وینګی کنا نو نور خو مونږ ته دا هو دا نه وي فاطمه سلمہ شاہ خو یو ډیر مطلب دا چې ادب سره کوم خلک دلچسپی لري ته په مخ مخ دنه وستا نه ماته سپوږی او دا خلک ډیر نیاز بین ډیر نازک احساسات والا خلک خو لکه صرف د تزویم چې ما ځان سوچ کوم چې ما یره زیرو فالوینګ دې بس به دا خپل ریکوست والم واپس والم زه به دې ته وایم خیدر خان او جی او نورمان په خیر یو یو جنان زیږي وجر خو نه دا چې سوخ زی او سوک راځي نه او پزړه می ته او ته وي خو دې را نه کری اوس کو تمام دنیا را کری څه به کرما او دنیا دے یار دے سر ہزار شاہ دنیا خمیش ہوئی یار ان کلا کلا وینا صحیح ایسا یارانو یا مروت زما بخنه غواړم مده خپل مخ منه جوړیږي خو دوی کېدو ټیم به هم شوی د زبر تاسو ته یو غزل اخیری وي ما که تاسو اجازه تي وعلیکم السلام غزل وي او ځ خپل لا تر نه کټ کېدل نه گاډی لوړم او ما لزا د سلما شاول خواګه غزل و دام یو دل ما زبیا د دودري کړې دي بس دوی مال هنر غزل نه دي خو د دودري کړې دي بس دا صرف په منو به مو سردار چې تاسو بس په پزو خو هم دا بیا خپل ګورو کولاو کې چکینو پکې خا وې یادونه مې پزړستاره وریږي کله کله یادونه مې پزړستاره وریږي کله کله آشنا خوږی خبرې مې یادېږي کله کله او وې کشته د امیدونو ډوبې ده چې په دریاب کې پسترګو کې مې هغه سات غړېږي کله کله او وې چې زنه یم وایا چې زنه یم وایا نور دې سوک چې تار زاګړي چیزنه یا موای نور دی سوک چی تا رضا کلی کمقل محبوبی خو خپکی گی کلا کلا او اید اوخ کو پزیوینی می بهی گی لچشمانو دی اوخ کو پزیوینی می بهی گی لچشمانو خاکسار چی دی پیاد که دیر جڑی گی کلا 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 دیر خو دیر خو نا ایدر خان میرا بانی ادن خود مرگری زندہ باد ندی وجه ما وی دراش زاک سر شپ لالا دو سرا